أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة بقرة آیات کریمه 243. په دې آیات کریمه کې الله حکم کړی دی په دعوت ورکولو د قرآن کریم. دارنګې دې کې فرمایي چې د آدم علیه السلام نه واله تر نوح علیه السلام پورې ټول خلک په ایمان باندې یو وو، لیکن د نوح علیه السلام نه وروستو چې کوم امتونه نو هغې اختلاف شروع کو تر دې پورې چې الله ورته انبیاء کرام راولېږل. نو فرمایي کان الناس خلق امه واحده، ټول په توحید د الله. دلته عبارت داسې فاختلفون اختلاف یې وکړو، چې اختلاف یې وکړو نو فبعث الله النبیین راولېږل الله پاک نبیان مبشرین زیری ورکوونکي و منذرین یرونکي. کار د پیغمبر بداو چې چا به د هغه خبره ومنله نو فایي به تکلیف راتلو، نو د زمانې پیغمبر به هغه ته ووایي چې دا تکلیف برداشت کړه تاله به الله جنت درکړي. او دا خبره ظاهر د څوک چې د دین کار کوي په هغه قسمه قسم تکلیفونه راځي. و منذرین دې کې اشاره ده چې چا به انکار کوو نو پیغمبر کار به دا و چې هغه به د جهنم نه یره و. ته ایمان نه انکار کوې، نیکانو له تکلیف ورکوې، نو ورځ را روانه ده او بیا به خفه یې. وانزل معهم الکتاب رالیږلی د دې سره کتاب بالحق په حق سره. کتاب د حق دپاره رالیږلی نو او د حق سره رالیږلی و د دې دپاره لیحکم بین الناس چې فیصله وکړي په منځ د خلکو کې. خلکو منځ کې فیصلې وکړي په کتاب د الله. د هر نبي قانون دا و چا به ځان نه فیصله نه کوله، بلکې د الله طرف نه به اډر او وحي راتله، په هغې به فیصله کوله. د دې امت فیصلې به په قرآن کریم کې په حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم به کېږي. دارنګې د صحابه کرام رضی الله عنهم په اقوالو به کېږي. الله یې به امت کامیابي، الله یې به ملک ترقي کوي. فیما اختلفوا فیه لیحکم چې فیصله وکړي بین الناس په منځ د خلکو کې فیما اختلفوا په هغې مسایلو کې چې اختلاف یې کړی فیه په هغې کې اختلاف یې کو یو بل به کافر ګرځول. او اختلاف همیشه لپاره پوهه خلکو کړی دی، مولا کړی دی. د دین بهکندي چې کړی نو هغه مولا سړي کړی، هر قسمه نه زدیان مولانو. وما اختلف فيه اختلاف نو کړی په دې کې الا الذين بيدای کسان نه اوتوه چې ورکړی شوی ورته کتاب. قرآن ښکاره خبره کوي، همي سړی د دین نه خبر دی. اختلاف چې کړی دی د عالم کړی دی، صفا مسله نه کوي، قرآن نه بیانوي، حدیث نه بیانوي، صرف دې ته ناست چې دا بل مولا پسه کافر کم. من بعد رسائن ما جاءتهم البینات چې راغلي دي ته واضح دلایل. دې نه ښکاره آیاتونه مراد دي که نه، چې د هغې نه به حق معلومېده. وی دا اختلاف د ولې وکړو د هغې وجه هم قرآن ذکر کوي. بغیم بینهم د وجې د ضد نه یې وکړو، ضد دی پکې که نه. نو کله چې اختلاف جوړ شي د هغې نه فساد جوړ شي، نو الله وی دا فساد د څنګه حل کېږي. نو فهد الله الذین پس هدایت وکړی کسانو ته الله آمنو چې ایمان یې راوړی و لما اختلفوا فیه په هغې مسایلو کې چې خلکو اختلاف جوړ کړی په هغې کې من الحق کې په باره د حق کې بإذنه په حکم خپل سره. والله الله یهدي هدایت کوي من یشاء چاته چې خوښ شي الی صراط مستقیم د لارې نه.
بس څوک چې په حق طرف باندې نو الله ورته هدایت وکړو باذن په خپل حکم سره چې الله ورته هدایت وکړه هدایت پسنګي نه هدایت چې مستقیم بالکل سیده او برابر او نه لاره جنت ته بس پای برواني د دې آیات کریمه نه معلومیږي چې آسماني کتابونه الله د دې لپاره را لېږل دي چې په دې مسائل حل شي مسائل به حل کای په دې کتابونو باندې چې کوم الله را لېږل دی قرآن کریم د حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو اوس زمانه کې خلک ولګېدلو په قرآن کریم کې یو آیات په بل پیټ کې بل لګي په بل آیات پیټ کې چې ته کافرې ام حسبتم آیا تاسو خیال کوئ ان تدخلوا الجنة چې داخل بشئ جنت ته ولما یاتکم آیانی راغلی تاسو ته مثل الذین واقعات تای کسانو خلو من قبلکم چې تیر شو دي مخکې ستاسو نه تفسیر د آیات داسې دی دې کې ترغیب د جهاد ته چې کله ته مؤمن موحد پتا به مختلف قسم امتحانونه راځي ا دې لپاره تایید کی سوره عنکبوت 11 آیات سوره عنکبوت آیات کریمه 2 او سوره احزاب آیات کریمه 11 او 10 د دې آیات کریمه مقصد دا دی چې دې کې دریم خطاب دی او حکم کوي په دعوت الله چې ته به دعوت الله کوي نو پتا مصیبتونه راځي هغه ته برداشت کوي نو څنګه مصیبتونه برازي نه مخکې انبیاء باندې څنګه مصیبتونه لري برداشت کړل دي کنه اداګي په ملګرو څنګه مصیبتونه لري برداشت کړل دي پتا بم راځي ته به برداشت کوي ام حسبتم آیا تاسو خیال کوئ ان تدخلوا الجنة چې داخل بشئ جنت ته داخليږي وبټول مؤمنان جنت ته لیکن شرط دا دی به تکلیف به جنت ته داخل شي چې دنیا کې د دین لپاره تکلیف نه تیر کړي جنت ته بلال شي نه تکلیف په تیرای ولما یاتکم آیا نیراغلی تاسو ته مثل الذین واقعات تای کسانو مثلو دا صرف د مشابه د ویل شي لیکن استعمالی کی فاجیبه او فناشنا حال کې عدالت مراد عجیبه او ناشنا تکلیفونه او مصیبتونه د انبیو دي قسمه قسم تکلیفونه ول امتونو ورکړل دي خبره نه ده منلې ان تر دې پوري چې پیغمبران به تینه امید شو چې الله فی عذاب راوست امت په تباہ شو خبره به د پیغمبر نه منله آیا نه راغلی تاسو ته واقعات او تکلیفونه دای کسانو خلو من قبلکم چې تاسو نه مخکې تیر شو دي مستهم الباساء والضراء رسیدلی وایي ته تکلیفونه مالی والضراء او بدني تکلیف دو قسمه دی اول تکلیف خو ذاتی تکلیف دی دویم هغه چې د بل چا طرف نه وي بیا ذاتی تکلیف هم په دوه قسمه دی مالی تکلیف راشي دویم بدني تکلیفونه چې مرزونه په انسان راشي ته چې جهاد کې داسې بنې کنه د آیات کې ترغیب جهاد ته دی هلته بناس هلته به جنگيږي مقابله وکړي د غشو د تورو په شرنګ کې بای مستهم الباساء رسیدلی ودای نیکانو خلکو ته د انبیاء ته مالی تکلیفونه وضراء او بدني تکلیفونه وزلزلوا جکول شیو حتی ګرځي پوری وقول الرسول چې او بوایل رسول د تسلی خبرې به کړی ولذین کسانو بول امنو چې مؤمنان دي ماخوذ د پمرګستیا کوي متا نصر الله کله به امداد د الله الا ان نصر الله قریب یقینا امداد د الله نږدې دی آیات کریمه کې اصل کې عبارت داسې ده وزلزلوا لکول شیو حتی تر دې پوری چې بوایل امتونو متا نصر الله کله به امداد د الله نو یقول الرسول او بوایل پیغمبر الا ان نصر الله قریب یقینا امداد د الله نږدې دی جمله کې تقدیم او تاخیر دی یو ځل بیا کان الناس خلق امه واحده
یوه ډله وه په توحید باندې نو دی اختلاف وکړو. فبعث الله النبیین، پس راولېږل الله پاک نبیان مبشرین زیری ورکوونکي نیکانو خلکو ته، ومنذرین یروونکي هغه چا لره چې مسله توحید نه منله. وانزل الله راولېږل معهم الکتاب، د دې پیغمبرانو سره کتاب، بالحق په حق سره، لیحکم چې فیصله وکړي بین الناس په مابین د خلکو کې، فی مختلف فیه فای مسائلو کو چې دې خلکو اختلاف کړو فای کې، و اختلاف چا کړو نو مختلف فیه اختلاف نو کړي فدې کې الا الذین سوا دای کسان نه اوتو چې ورکړي شی ورته کتابو، من بعد ما جاءتهم البینات، روس دای نه چرالو دي ته واضح دلایل اخکارن نه ورته رالی، وی ولی اختلاف وکړو باغیم بینهم د وجه د ضد او د عناد نه اختلاف وکړو په خپل منځ کې. فهد الله الذین آمنوا، فس الله هدایت وکړه کسان ته چې ایمان راوړی وو، لما اختلفوا فیه پای مسایلو کې چې اختلاف کړو فای کې، من الحق کې چې دا خلق په حق باندې دی، بس چې څوک په حق الله ورته هدایت وکړو باذنه په حکم خپل سره. یو تفسیر دلته دا دی باذنه ای بتوفیقه په خپل توفیق سره. والله الله يهدي هدایت کوي من یشاء چانه چې رضا شي الى صراط مستقیم، لار نیغه ته چا لار جنت ته. ام حسبتم ترغیب للجهاد، آیا تاسو دا خیال کوئ ان تدخلوا الجنت چې داخل بشئ جنت ته بغیر څه د تکلیف نه دنیا کې تکلیف تیرای. ولما یاتکم، آیا تر اوسه پورې نه راغلي تاسو ته مثل الذین تکلیفونه په شان د کسانو خلو من قبلکم چې تیر شوي دي مخکې ستاسو نه، مستهم الباساء رسیدلي وي ته سختۍ د مال، والضراء رسیدلي وي ته مرضونه بدن. چا چې مسله د توحید، مسله د ایمان، مسله د قرآن کړله هغې ته تکلیف رسي، په دې خفه کېږم. وزلزلوا جړه کولی شوي وو په ډېر مخالفتونو سره چې خلکو د هغې مخالفت کو که نه، حتی تر دې پورې یقول الرسول چې بویل پیغمبر امداد د الله نږدې دی. نو بیا به څه ووي والذین کسان بویل آمنو چې مؤمنانو معه د ده په اتباع کې، متی نصر الله کله به امداد د الله. نو حتی یقول الرسول اوس ځای کې تقدیم او تاخیر د آیات کې دی مؤمنانو بویل چې امداد د الله به کله راځي، ستړي شو الله به امداد کله زمونږ وکړي. نو پیغمبر به ویل الا ان نصر الله قریب، خبر شئ یقینا امداد د الله ډېر نږدې دی. سبحان الله وبحمده سبحان الله.